اللہ فرمائے قد انزل اللہ علیکم ذکرن تحقیق سرا دا عقل خاوندانو تالاوی چی دا ایمان و دا عقل دوارو خاوندانی نو اللہ فرمائے قد انزل اللہ علیکم ذکرن اللہ تعالی تاسو لا نازل کرے دے یاد داشت قرآن اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ مولایانو دو ذکر مانا اکڑا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ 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 سناشنا خبر زہران پاتے ہم چو خلق دا عقل مچرتے تلے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ ذکر اللہ قرآن تا ویلے دے ذکر سبحان اللہ تنوئی الحمدللہ تنوئی اللہ اکبر تنوئی پتہ نشتا دا معنی چا بدل اکڑا ذکر ویلے کی گی دا اللہ کتاب تا فسألو اہل الذکر تا پوسو کہہ دا قرآن والا ہونا تا پوسو نبنکوئے دا اہل حدیث ہونا تپوس بنکوے دا اہل فقہنا تپوس بنکوے دا اہل جغرافیانا تپوس بنکوے دا اہل سائنسنا تپوس بنکوے دا اہل ریاضینا فسألو اہل الذکر تپوس بکوے دا قرآن والاونا بس سنگوئی نو ذکر ویلیشی قرآن تا قرآن ویلیشی قانون تا قانون یاد دہانی دا قدم پا قدم باندی اللہ فرمائی تا سما یاد آوے سنگا سترگی دی پٹی دی چی سترگی دی سنگی کلاو شوے اول بات ذکر اللہ بیاد کی چی دا کٹنا پاچے دو دا پارا دا اللہ سا قانون دے یاد دیتا ہوئی زما د کټنا پاڅه دو د پارا د الله څخه قانون دې څنګه کوشم کم طرف تسترګه وغړوم مخامخ می ایوا مور دا ایوا می خور دا ایوا می خزر ز اول आवाज پچاو کم کز خزل आवाज کم مور تب می دک ملاو شي چې پرونه پورې خو امي مور ابای نن دې خزر اغلا وہ سوئی چھے بدر جمال خواہ پیرے مرد نئے رشوہ نو ٹولو ناول بس سوچو کہ قانون بد اللہ یاد کے زکٹ نا پاتسم آواز کم مورتا آوازو کم خورتا حکم کا خزیتا حکم مورتا حکم سا تاثر بوی کا خزیل حکم سا نقصانات و فائدی بوی کا مور لے حکم سا نقصانات و فائدی بوی نو دا اللہ کتاب کے بے ولٹوے بیا با پاگی شروع کی چی چا نظر تا اللہ ہوئے پلانی لا آواز ہوکا نو بیائے والا ہوکا بیا چی کٹ نرا کشوی بیا سوچ وکا دا اللہ مالا چا حکم دے او دستلار شم مخلاص ہوکا ما کنام دا سی سخاک کے نما خوراک سخاک شروع کم نو بیا با اللہ سر مشورہ ہوکی اگا بدر تاوی چی غسل خانے تلار شم مخلاص ہوکا دا اللہ قانون بتاتا یاد دہانی در کی بیا چھے راوزی بیا با سوچو کہ وہ سو کم اب ادر تا وہی چھے زمان فرض دے بانگے ویلے دے منزو کا بیا چھے پا منزو ادرے گی یا منزل ازے لار کے با سوچ کوئے دو تلو مالا دا اللہ سنگا حکم دے زد دشمندار ہے جمعات تلار شم کا نشم لار نو اللہ بدر تا وہی چھے گورا خبردار پا منزو جان مڑنے کی تالا مخ کیڑی وائٹ ہاؤس بات فتح کئے او زما جانڈا بات چکم دے دا روس و دا ایران و دا برطانیے پا تخت باندے با زما جانڈا لگئے پا منزد زان دوڑا نکی دا جنت ہوگی اتش جنتو نا پا مارا رائے بس سر کے دا ہو جنت لرازا ہو سر کے دا ہو جنت لرازا چی تا سٹول جنت تارا شہدہ دنیا کے با زما حکمرانی چوک را ہوئے لی ناغا بدر تا وہی دشمندار آئے دو کور گوٹ کی منزو کا لڑنے شبار
او ما سره د سیفټي او د تحفظ انتظام شته دی. ښه، انتظام در سره دی، نو لاړ شه، سترګې غړوه او خیال کوه، بیا مانځه کې سوچ کوه د الله قانون، رکوع څنګه وکم، سجده څنګه وکم، قرأت کې څه شی ووایم، تحیات کو څه ووایم، سلام وګرځوه، بیا سوچ کوه ذکر. دې ته ویلی شي ذکر، 24 گھنٹے الله یاد. دل میں ہے تصویر یار کی، دل میں ہے تصویر یار کی، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. ہر سیکنڈ کے مشورہ اور سرک بدلتا دیکھنا والے دے. دا قرآن دے دلتا ایک ہے دے گویا کہ اللہ دیکھنا والے. ہر ٹائم تے پختنا کوا، مور در پس آواز زک بچیا تاولا ہوئے چاو، بیا درته ووی بچیا بازار له راځئ، څه مې په کار دي، حکم کوه مورې. هغې درته ووی چې بچیا زما نسوار ختم دي، نو ته به اوس بیا الله سره مشوره وکې، مور مې دا خو نسوار غواړي. هغه به درته ووی چې ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، د ګناه کار کې به د چا مدد نه کوي. ورته به ووی چې مورې نسوارو نه ځان منع کا، دود پتی چې به در باندې هر ټایم څکم، پیچ کا نسوار نشم راوڑے. خزی آوازو کو در تاوی وی یو ایس بی دو پیلمونو نڈک راوڑا، تب یا پختناو کا اللہ سر ذکر، اللہ یاد کا، یا اللہ دا کار و منم کوئی نمنم. آغا بدر تاوی خبردار، دغشی کی دچا مدد مکوا، ور تاو بوای خزی دا نشم راوڑا لے. دیتا ذکر وی، ہر سیکنڈو منٹ کے بتالا اللہ و قرآن یاد وی. تالا مخیل جنے راغلا، فوراً بدی تپوسو کیا غصر چربا، دیر حسین چہرم مخیطر روان دا، بس دلی دو شید رب چو کما. آغا بدر تووی چی وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، اے بنی آدم استرگ تخکت کا او دخپل فرج حفاظت کا، کچری دا استرگ دیرا کنٹرول نکنو بیا با ٹول گڑ وڑ شی. ترگی دیکھا تکڑی دا تا ذکروں کو یاد دیکھ کالا دے ذکر دا. اور مسلمانانو تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا نامہ باندی چھوٹی اولی کیش، وقال رسول اللہ وقال رسول اللہ، او بس سبحان اللہ وایا و خبر ختم. دا ذکر دے.